السلام علیکم منورو زم سلمان مردانی احساس دین سره تاسو ته مخاطب ما دا 14 اگست ماحول ته پر تفریدا د دې د عادي خلک منو خي چې ملګر مون تاسو کو په ټول نه درایو بابا مون سره موجود دي ټول نه ګورې دي ټول ټول چا ډیره ګورې دي بابا تاسو کار دي دا ولا بچی دي لري جنډي منډي لا رقم روړي دي نو بابا تر تو چې تاسو دي او نو دا ولا دي چې نه دی نه وړي خلک غوړي دا پونګي دي نو بابا یو پونګي خو پیو کنه نه ما مشر سره ما ما ته بابا یو پونګي دی اوس څنګه واسه او بابا خیر دی بابا ډېر بدرنګ واز نو دی بدرنګ واز هاو کنه راشه لکه تم پم پم کیته بدرنګ لکه تم به بچا نه نو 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 ہیلو یہ لکھ دے دے خوار نہ کا 14 فروری دا روان دا ظالم تے تجینے نمبر دے سر نہیں سچ ویلنٹائن ڈے وہ سر منو کو یار زما نمبر دا تما ہم پرو دے او کرنگ ما تا کل ولے نہ کی وا یار سمرخ کو لے زیر چلی برز کی ناس وے پر سر وے ہاں دا وے پھتا وے دا مڑ بس سیڑو تا وے اسے ہون ہو بے کڑے چے کلے پہ تو ہتی او کو زیدے کلے پہ زو ہتی او کو زیدے بسا بسا یارا غریبانان د پاره سکول جوړیږي لګیم دادو کوي رورا سیخانه په ما واچو کی رورا سیمنٹ په ما واچو رورا مزدوران په ما واچو چې دا منجان سکی یارا کا منجان سکوري یارا دې سکارو مری تراغله ما دلته می 50 روپے چشمی واغستې دا چشمو شیشه پرې وتا اوس ګورم چا چشمو شیشه پیدا کن یار ډیر زیات نو کته یاد نه ملایي او بھائی جی جی ایک بات بتاؤ بھائی ابھی تھوڑی دیر پہلے بارش تھی اور تم نے چھتری سے چھپائی تھی کولی کیوں نہیں یار اصل میں بات یہ ہے نا کہ اگر بارش میں میں چھتری کھول لیتا نا تو چھتری پوری گیلی ہو جاتی خبر ہے حکومت بچے تو ڈیزل بے پیل شوی چول مال ہے استاد میں کسر سنے میں خبر ہے تم ہے آئے شروع نہ مکو یارا تو تیاری گی مڑا دادا جی ماوری دلی دی چمور پلار تو دیر جی ایک ثواب دے او بچا مور پلار تا کتو کی ثواب شتا خدا ته چې د شپې پټ پټ ګورې کنه ګورې دې کې لوی ګنا ده خ مرګری تاسې دی روري دا شیشه ده شیشه شیشه ده او شیشہ نہ شیشہ نہ